ګران افغانانو محترم ولسونو که د حقیقت د اورېدلو توان لرئ ما سره واوسئ ګنې غلي غوندې ولاړ شئ او یو شی بل تاسو ته وایم په دې ویډیو کې چې زه هره جمله کاروم یا هر لغت یا توری کاروم تاسې مستقیم مه منئ برعکس زما په جملو باندې ریسرچ وکئ تحقیق وکئ څېړنې وکئ تر څو خپله په حقیقت باندې پوه شئ دغه کم هیواد چې تاسو ورته اسلامي هیواد وایئ دغه ایران یا د دې هیواد مشران د خمیني نه شروع تر خامنه‌ای پورې چې تاسو د ناخبرۍ په حالت کې ورته د اسلامي نړۍ سپهسالاران وایي دا واقعیت داسې نه ده واقعیت ډېر زیات ویرونکی ده په واقعیت کې د دوی نه تر ټولو ستر شیطانان نسته ده او په مجموع کې د دغه هیواد سیستم نړۍ ته یو سرطان دانه ده باور کړ یو کانسر مرض دی ګران افغانانو یو شی زه تاسو ته وایم دې ظالمانو په کال 1982 کې په لبنان کې حزب الله ډله جوړه کړه مساله یې کړل په لکاو مسلمان ماشومانان یې ووژل ښځینې یې ووژلې سپین ږیري ووژلې او د څه شي نامه لاندې مذهبي جګړو نامې لاندې هله وایي حضرت عمر بیبي فاطمه وژلې ده لشکر فاطمین دی او لشکر زینبین دی او سپاه پاسداران ده په لکاو دانه یوازې په لبنان کې ووژل په عراق جګړه کې 1908 نه تر اوسه پورې عراق د همدوی د لاسه سوځي حتی چورګوړی حیوان ورته پرېنښود په خدای د مسلمانانو ګډ ورکړه په عراق کې او هغه هم د مذهبي جګړې تر نامه لاندې سوریه د 2011 نه تر اوسه پورې 20 دانې مذهبي ډلې دوی جوړې کړي دي همدغسې یمن ته ولاړ شي 2004 نه غزې ته ولاړ شي او افغانستان کې خو تاسو ته پته ده چې د برهان الدین رباني په څېر انسانان بیا حمایه کول د احمدشاه مسعود په څېر انسانان بیا حمایه کول په مجموع کې چیرته چې انسان وژل کېږي چې فلسفه یې وګورئ د همدغه ایران لخوا نه ده غیر د خپل وجود نه هندو ته احترام نه لري امریکایي ته احترام نه لري عراقي ته احترام نه لري پښتون خو بیخي د سر دښمن د یو شی وایم که دغه نایتروجني بم دغه ایران جوړ کړی وای لومړني انسانان سېزل تاسو به وایي هغې شیانو باندې نظم چې زموږ تاریخونه هم غلا کړه او بالاخره څومره نور ظلمونه یې کړي باور په خدای وکړه که دوی هغه اسلامي صلې رحمه تاسو ولیده مهاجرین یې راته وسېزل ښځو سره بېناموسانې وکړې افغان ته د سق خطاب کولو د دوی په حقیقتونه تاسو نه پوهېږئ خیر دی دغه وګورئ په نړۍ کې دغه ډلې ثبت دي په نړۍ کې فاطمیون زینبین او پاسدارانو سپه په نړۍ کې د فوق تروریستي ډلې په نوم ثبت دي خو دا خلک راځي دوی څخه دفاع کوي چې زبانمان پارسیس ما هم زبان هستم تاسو ورته غلي ناست استئ دغه سټیکر ورته کامنټوئ نړۍ ته دا خلک ور وپېژنئ دا نه مسلمانان دي نه انسانان دي دا منافقین دي دا زهر دي انسانیت ته زهر دي ګران افغانانو هیله کوم چې په دې شیانو کې ډېر معتاده اوسئ غولیږئ مه او یو شی بل تاسو ته وایم د دغه کثیفه وایرس یوازینی انټي وایرس همدغه اسرائیل او امریکا ده زه د تاسو ډېرو نه ښه مسلمان یم ځکه د امریکا په څېر هیواد کې ژوند کوم دلته ډانسخانه سته ښځې سته 100 رقمه د ګناه زمینه مسایده ده خو پروردګار شاید چې یو مونځ زما نه ده قضا یوه روژه زما نه ده قضا چې ما باندې ټاپه ونه لګوي خو زه د اسرائیل سپی تر دوی بره ګڼم په تاریخ کې اسرائیلي زه نه یم وژلی خو دوی راپسې 20 رقم نبتي جګړه یوازې زما پسې نه لبنان هم تکه تکه که سوریه هم تکه تکه کړه عراق هم تکه تکه که فلسطین هم تکه تکه که افغانستان هم تکه تکه که همدغه پرون نه بل پرون دا څو ورځې مخکې قطر یې وویشته دوبۍ یې وویشتله یعنې دوی په هېچا رحم نه کوي دومره فوق ریسست انسانان دي چې غیر د خپل ځان نه چې هماغه وایي زبان ما پارسیس ما هم زبان هستم بل هیڅ انسان نه پېژني هندي سره د دوی مشکل ده ترکي سره د دوی مشکل ده مغول سره د دوی مشکل ده امریکایي سره د دوی مشکل ده د نړۍ افریقایي سره هم د دوی مشکل ده تاسو تاریخ وګورئ دوی هېچا سره جوړ نه دي راغلي ډېر بدبخته انسانان دي او یو شی دوی سره که تاسو ژوند وکړئ د اسلام نه متنفر دي حضرت عمر ته توهین کوي عایشې ته توهین کوي دغه جنگ جمل باندې دغونه کتابونه لیکلي دغه عایشې ته توهین کوي او تاسو راځئ ولا اسلام نه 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 اول ځان با جهان پرېږده چې دا خلک وټکېږي که غواړئ چې نړۍ وژغورئ که غواړئ چې انسانیت وژغورئ د دې خلکو تر شا مه ودرېږئ ما تاسو سره وعده کړې چې زما پښتون زما افغان او انسانیت ته څوک صدمه رسوي هغه به زه افشا کوم لیبل مې درته ایښی ده زه یې لاړ چې ریسرچ ورباندې وکړو یو ځل بیا تکراروم ګران افغانانو دغه لیبل واخلئ چېرته م سیاور پوسټ لیده د لطیف بدرام پوسټ م لیده شباني مهریار پوسټ م لیده د هر پارټیوان پوسټ م لیده دغه ورته ټک وایئ ځکه دې ظالمانو یو پښتون چې جرم وکړي مکمل قام ته تروریست وایي جمهوریت دوران خو په یاد ده و هر کس که نانه ډوډۍ گفت تروریست شلیکش کو تاسو بلا وهلی یاستئ چې حداقل حقیقتونه خلکو ته ووایئ من خو بې د هغې نه خپل سر خوړلی د قام و وطن په خاطر